رحمن رحمن كده كورونا لوجه من خارج کې او په افغانستان کې ټول کسان د ناچارۍ یا د بېوزلې دي د مشکلات سره مخامخ دي. د جلال اباد جمهور رئیس په هدایت باندې تقریبا 115,000 او 300 کورنۍ ته په نګار کې ډوډۍ ورکړل کېږي. هرې کورنۍ ته بلس ډوډۍ په دې حساب باندې مونږ یعنی هر ورځ به تقریبا 115,000 ډوډۍ د جلال اباد ښار په نحو نحو کې ورکړل کېږي. نو نن مونږ دا پروسه عملي د جلال اباد ښار په دلیمې او دویمې ناحیو څلورو ګذرونو کې شروع کړل چې 150 کورنیو ته به نن شروع کېږي او سر د سبا نه به په ټولو ناحیو کې دا پروسه عملي دا اوس ازمایشي یوې میاشتې لپاره ده، اما تر شپږو میاشتو پورې دوام ورکوي. مان په دې پروسه کې مونږ 15,000 څلور سوه ګټ پېته کورنۍ په نظر کې نیولې دي چې د دوو کمیټو لخوا اوله کمیټه په بازار کې او دوهمه کمیټه په ناحیه کې چې په ترکیب کې ګذر وکیل د منطقې د ملا امام او مدني فعال رضاکار شتون لري او دغه نه وروسته بیا د ناحیې په سطحه باندې د ناحیې عامر همدارنګه د ګذر رئیس او د منطقې خطیب کلر دی چې شامل.